अल्लाह ताला लाख लाख शुक्र वासा बचे जो पहला सो और हो गए बदन रो गए बचे इंसान पर बदन के हर हिस्सा ढेर रखे मती उस तरह के अल्लाह ताला ढेर लोई नियामत दे हाँ तो और कर बचे कदा दुनिया ढेर अपुले तसरो जरूरी खो जमा पिसम सो बस्तर गुड़ूं दे जीजे अलशन तो खुदर तो है बाबा जो दवा रहा था कवा जो खुदर ढीर पैसे रखी उस्ताद अस्तर को इलाज वैसे तो मोर अपना तो आगाने को तो बचो को जुड़ो के पड़ती कसमा पर दुआ की अल्लाह ने बचा का बचे अल्लाह ने बचा का तिष्ठा गुलशन जमाना से सगम शटाव का ना उन्दा कैसर का हमें नास्ता है उम्स्ता बगम के कोलेगियन का ना जामे में दलुवीन जने उचिशी ने बिया दले स्त्रिकों यार कसम बखुदे तुम रकाबिल खजे तुम रकाबिल खजे मोहम्मद कमंदिरा लगा लो बिची पखी कसम दे होगा मेरा यो होता पखी टडीर मैंने लगा तो माशुमान द हर सफर मैश के खुदा मारा सर उस सफी कर मिश करे ने दिया ने चंता खिस्ते जुगला ना वाला ने दिया चंता खिस्ते सेंडर ना वाला बोले वाला हर सब बदला ना वाला दासी कटम शायद अब गुलशन तो दवा का चुकने मारे तुमने तोफिक रखी सरद बाबा वदी आशा बोल आज लादे तो जुन टू ना मानना पूरा का बचे आमी सुम मामी सरस तास अरिश्ते आप अजियार बोल चाहते हैं आप वो चाहते हैं अजियार तो नुगर्जी खुदे का बच्ची पीर बाबा तो तेरा को बच्चा का तो नहीं रे पर टेम्पले लेगी तो खुश राज ले माँ दी उन्होंने खबर चलते ही लैला ता तमावीलियो कना चिजब योजलता पसर डोले के खपल कोर तरावला हाग सवाल में खुदे कबूल को मख्तवर भी हाग खलब चिद चा सवाल कबूल शी ता अल्लाह शुकुर दे चिज माँ दजड़ा अरमान पूरा शु यकीनो का लैला चिनन तो दुम रखेस्तखकारे लगा चिद सवाल से मिसपुग में स्मके तरह कुजशिवी अशिकाने पदितन कल मड़ीगी कपयो मखबूरी मखदमा शुकेता लैला त खुशाले पदे मुकबज ताले उदास तोहफा दर कोम कमुंग दयोबल न लरमियू न दयोबल न मजारी गु कुर्बानी गु दागा तोहफा दा चिक मुंग दयोबल न डेल लरिम यू उद्दाबा मुनिस दे कहीं दयोबल आवाज बावरू योबल तब दजड़ुनो हाल वेलिशु कसंगा ये पता खो ऐसे उर बनेगी जमा सुई तो स्वाजेगी यो खुद पे कोर के सब खबर हम नहीं बोले दोन मर्चे को पसटना ऐसे
داسې ایرۍ راسره مه وخه، دا لوښي زر زر وینځه او پټۍ پخه کړه، ناوخته کېږي. کاکا جی السلام علیکم. وعلیکم السلام بچے، عمر دے ڈیر شاہ، عمر دے ڈیر شاہ بچے. بچے خدای دے کور رانا او گرزوا او قدم دے بخت ورشا، قدم دے بخت ورشا. دای السلام علیکم. وعلیکم السلام بچے. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام جمال بچے، چھٹی دے صبر پاتی شو سلور پنزو رج چھٹی دے داجی بیا بزما. او بچے تیری ورسے مت تیراوا، دا واده دا کرځول نه دي، هم کلاسول پکار دي، بیا به راته هر وخت دا کرځداري په دروازه کې ولاړې. بس که خواره چې ژوند وي نو دا کرځونه هم خدای ختم کړي، پرېږده چې ماشومان د یو بل په دل ماړه شي. سکینې په دې سر کې ډېر بازغري ډېر خبرې کې. زما مولاده په زور نه شرم، خو زما دا ښه خبره نه ده، دا په تا بده لګي. ستا دې سم خبرو د لاسه په زړه باندې کولې ولاړې دي. مورې تاسو خو یو بل پسې راواخسته، ما خو بس ډنګ نه دی راغشته. اوهو موري ته چې بشه داجی بره داجی، زه د یو سوره زمي مې زما مخ کې دا جنگ جګړه مکه وای، او پاتې شو د کرس خبره، او کرس به خدای اخلاص کی. تاسو فکر مکه وای. عمر زارا بچي او دا زړه وګي وي، او دا وګي نه چې نو جدا کیږي کنه، زړه ور سره تر دی ته یو مور پلارم خپلو بچو باندې مسافرۍ پیرزور نشي. رښتیا یې بابا، خو زموږ د غریبانانو خو هغه مثال دی چې کته باندې وي نو په اور باندې کټوی باندې، مونږ چې دا خواري مزدوري ونه کړو نو څه به کوو؟ ته رښتیا وایې ګلزاره، دا د هېڅ چا نه ده خوښه چې دا هغه نه دې څوک جدای، خو مجبوري بده بلا ده. ټیک وایې ګلشرته، خو د دنیا هر انسان موسکا کوي، اکه غریب دی او کامل دی. او بیا وایي کله چې انسان حرکت کوي نو الله تعالی به کې برکت شي، بیا انسان خو به کړی خیر. آو تم ټیک وایې. زه خو ټیک وایم، اوس ته ورشه زما ټولې جوړی وي چې مستري کا زما بیگ تیار وکړي، ورې سامان بلو نو زما زما جوړی ځاتی. ته غم مکه هر څه به تیاری. بیا وشه لیلا، زړه خو مې غواړي چې ستا په غېږ کې مې سر ایښی وي، تا ما ته کتی او ما تا ته، خو افسوس. تا افسوس دی ولی وکو لیلا؟ افسوس مې ځکه وکو چې نن زما چوټي پوره شوه او سبا به نوکرې لزم. جمالا کته لاړې؟ زما به در پس دا زړه پړک وچ وي. لیلا که سو ورځې ایسار شوم نو قرضداري به مې په مخه واخلي، خلک به را پورې خاندي، وایي به چې وعدې کولی شو او پردی قرضې نه شي ورکولې. ته خو به لاړ شي، خو ما به د اوښکو په سمندر کې ډوبه کړي. ولې ونې؟ زه د ژوند په لار روان یم، څه مرګ له خو نه ځم. اوې چې مزدوري ونه کړم که نه، نو دا قرضې به راله څو خلاصوي؟ تا یادونه خو به مالی ونې کړي. زما یادونه لی ونی مچیڑا، که وخو اونا ارمانی مچیڑا. زلال مخان خودی دیتا مخیر آنا که بچی حجاری دا خواری میستی رو که. آمین آمین، او خبال خیال که وخ جانم. او رشتی اب ازیارت منسو شو، اخو دیوانی و بیا چرتا با زیارتونو گردی، بس یراش زما سلام بردو بود. زلال مخان بچارم جانم، او خودی بامان. جمال بچه اللہ دی بخیر رسوا. بابی دوارا تک ہوئی. خدا پامان. خدا بچه پیسی مولی فضلو نی لگی، پیسی پا وقت آلے گا دی کرزدارو لمون شرمی. ز بچه دمخی دی راناشا، خدا ری پا خوشحالی بوت لے گا، پا خوشحالی دی خدا راولا. دا خدا پامان. دا خدا پامان. Oh,
دوا ولا کوا دا دوا قبلیږي ڈوڑے سے خوند ہوگا نا نہ نہ یار خوند ہے ان کو بس تشا گزارا ہوا تشا گزارا یار تو سکے میں پکے نرے گوخا پکے وا چرگان پکے ہو تو تشا گزارا ہر سب پکے ڈیر تیرو خدا پخلی سے خوند مزہ نہ ہوا ایسے بھائی یار دا باور چی کو مالا کار نہ رہو سے بولا تو شولو کالی تو جربے دا اے جسا پکے گا نا نم دا کمالی پکے نہ نہ اشنا کم خواہ گچی دا زنانو پا لیاس کی ویکا نا انا ناری نو پلاس کی نوی تا جی دو ایلش نو دا کلنا چی میں مور بی وفات شوی دا دا آگا وقت آگا تا روزا پوری میں چلتا پا مرگی ایڈا روٹے ہونا پورا او دا مور بی وفات نفس سرخال رو رز بار نارا دیر وقت میں بار تیر کو خوص بوخ رغلم یار نیا نظر جنہیں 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 جنہی
خود دې کوم بخښ ور سره سوق دا دې د لاس څخه زو خوړې والله که سوقې خوخي خبرې پرېږده مړه مټۍ وباسه مټۍ جرت بنا زمونږ اشنا دومره پاتې سړی نه دی ځان سره به مټۍ راوړي یاره مټۍ خو مې خو دا شته ځان سره نه ده راوړي خو داسې کار دی که نه دلته خدای باندې تاسه مټۍ وخورو مړه داسې ته پرېږده مټۍ یاره که بتاوه مټۍ زه وخورم زمینه پیاله چیرې نه پخه کا مټۍ ته ځم صبر وکړه اوسګار نه یم کار کوم څنګه صبر وکړم پټی کې بکار نه کومه یا خو ستاسو پټونه بغیر بل کار نشته ولې ونه چې په پټی کې خواريونه کې کاروند پکونه کې نو زرغونه کې بسنګا خزه داسې کار وکا چې زه پټی ته ما پس بیا چیر وړې دا خبره دی خو زه چای درلېګم ته ځه پختو دا قانون دی چې کله یو رور مړ شي نو دا هغه کونډه بیا بل رور ته په نکاح کیږي چې د کور عزت په کور پاتې شي بچې خدای دا سیالنا مؤمن مسلمان وساتي بچي د دې خبرې خو نه ختمي د دې مازګر ډېر دي مالې په لاره باندې مازګر خراب کړی دي ورشه بچي ته مالو پر وړه بچي ته لاشه ته چای پخې راځه اوه ګډ واښو ستړي شو ډېر ستړي
سالفر زمون د کلی بابا غچ کی تومره خیسته ګنومشتا حسن خان آشنا ټول د قدرت شان دی کنه سالفر دا ماغه ګل دی د چا په لټون پسې چې زټو لمر ګرځید دا ګل ز د خپل ژړه په باغچه کې ساتل غواړم خپل نومې فون غواړم یار دکته پوسو کې دا جنې سو دستا نشی کې دی ولې چې دستا د زمیدار ګل زمانی نور ده یتیم یې سره جنې وا ستا زمیدار ګل زمان په خدای پاک مې روانه کو خپل زوی جمال لیو کا اے ہے یار چه رشته بری دی؟ چه در رشته و فیصله پاسمانو نیکی؟ پس ما کنه یار از زنگ با قسمت که نمه یه جنه ازاره نه راشه در خواه ولشه بیخته در دست گروزی کل براتوی خواه ولشه کل بای سوطه و تا پا کل بای لوخ وینزه پا کارونه یو وجرم او غبل بی بی مزه که یه جنه دستا غور غور دی جور کردی دی هر انسان خپل نصیب خوری مور پلاری ما نه دی وجری چې ما ته دای په سر خبرې کې داس پیره چې کله پیدا شو نو مور خوړه سمود پسې ور پسې پلار خوړو اوس په خپل ځان یې ریګم چرته دادم خور مونږ او نخوري بند کړه مردار خپل دی کس چې په دین ولا چا تا جواب نه کړی دی صبر کشا ټول ته یو ډبه راځي وی خدای خو دې ما نه مرګ راولي چې تاسو را نه خلاصې ګنې خدای دې تاسو نه خلاصې کی یا خدای پاکه دا هو ډیره خیره پخې جنې ده زامنو سر ته خیر کی جمال Jamal! Jamal!
کم چو پال سوری لاند جی زما سر پٹو اگر اپری وتو جمالا جمال زمانہ مرور شو موری جمال बस मणे रो ले गई گلزار دوست خبر کو گلزار دا قتل پہ انزام کی پولیس تانے دا بود سر دا سنیشی کہنے دا دروغ دی دا دروغ دی Oh!
جمالا تا سر جدا ظلم چا کرے قسم با خدا جلال اخلاق جی قسم با خدا جلال اخلاق سر زه ٹھیک شو زه زه ولا وایما حسن خانه ستا موبایل بند دی سر ها او ولی خیر خدای کړه ستا زمیدار نه دی ګل زمانه ولی هغه څه شي هغه څه چل نه شوی سړیا دا هغه زوی نو جمال ابل میاش کی چې واده شه ګوره یار هغه څه وجه لیدې دا څه وې یار زه ټیک وایم آشنا ستا موبایل بندو ځکه د حجرې نه ماته ټیلیفون وشو हेलो गुलशन जो गुलजार खबरें को गुलजारा दादी सौ को सरे चाहत अपने खोदम जमा पनी करी की सूख थी जब खार तो डर जब ना ना काम का बात कितना खार तेरा निशुगुर है तो मैं तक कमज़े की डगर इसलिए खबरदार कदम बार रोको द जमाल पाक की भाई दुआओं को अल्लाह दी उबखी परवरदगार देर तबाकी खैर पेश की अल्लाह दी उबखी काका जी दरी सलूर जी सुबह गली के नोमा सीधे जमाल ना खबर सुन ढेर जात खबर सुन मा वेल जी दुआ लोर सुन ते खुशाल साता खान काका जी जमाल से ढेर जुलम शुवेले زستا سو هر خدمت ته تیار یم خو چې سړی نه ده پانسې نه بچ نشي بچې مونږ ډیر غریبانان یو مونږ چا سره مقدمه نشو کولای خدای دې په خپل توره وای کاکا جی چې وار خطا نه کی چې څومره پیسې لګي زه به درکو زه دې تابعدار یم نو بیا ټیک ده خان سبب که خیر خار تزم او وکیل سره خبرو شهید الخان د خار غټ او تکړه وکیل سره خبرو کا بیا مونږ پېښه زم مونږ کار پېښه खाना
وہ خبر اپا کھولاو غبنو واؤ دی جیل کی کپا آرام اسے دل غواڑے زمان خدمتو نو بو کئے زمان پخبو بو ضرور نو کئے نو علا وہ پا آرام دل تا وقت تی روی کنی دا جون بو دی پا عذاب که دوم را خدمتو نا ما دا خپل مور پلار کڑی وے نو زبا دی جیل تا رات لم وکالت نہ کوما تو مدد کو مچ پڑو پس تو نہ کوئی گی Thank you.
آرڈر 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 دا وکیلانو دا باس او دا گواہانو دا شہادت نہ پس عدالت پا دی نتیجہ و رسیدو چھے ملزم گلزار خان ولی دلدار خان دا زیر دفع 302 تعزیرات پاکستان پر انا کی ملزم تا دا پانسے حکم ورکی زیارت گلا وکیل سوے وکیل منی والے دے اور ڈیر زر بازار شم
کپدی عدالت کی ماته انصاف ملاو نشو تو الله تعالی په عدالت کې ماته ضرور انصاف ملاوي کی ولی چې الله تعالی چا سره بی انصافی نه کوي او که زه بی ګناه ما نو زما الله په سما مرګرتیا ضرور کوي آو ګوره خور بیبی زه تا څنګه پوهیږم ستاسو دا کیس ډیر سخت دی ستا خاوند 302 کړی ده او بیا ستاسو مخالفینو پکې گواهان پیش کړی دي او په موقع باندې شهادتونه موجود رورا تاسو وکیلانو سره خو به سنا سره لاروي کنه سهلې روباسي چې زما خاوند بچ شي نه اوس هیڅ نشي کېدی تاسو مال مخکې راغلی وې نو کېدی شي چې سنا سره شي وو وکیل صاحب تاسو موایا ستاسو د وکالت په کتابونو کې خو به داسې سلار وي کنه چې زما خاوند پرې د پانسۍ نه بچ شي او یوه طریقه شته که چېرې تاسو هغه خلکو سره روغه وکئ او هغوی تاسو معاف کړي نو کېدی شي چې ستا خاوند د پانسۍ نه بچ شي نو بیا ټیک ته وکیل صاحب زه به د خپل خاوند د ژوند دپاره د هغوی منتونه وکړم بله روبټه به د هغوی په خپو کې کېږدم او د خپل خاوند د ژوند خیرات به هم ترې غواړم الله دې په خپل مقصد کې کامیاب کخوري نو بیا خو راځه شکر کوله ورشو نه اول وخت خپل کوټ ته ځو بیا به دا غوي کلی ته ځو ستا یادونه خو به مالی ونی کی سما یادونه لی ونی مچېړه خوابونه ارمان سو مرګ لا خونه زم خبر واره خان کو څه خبرې زموږ د کور نارینو سره وکې دا خبره نه ده چې پردو زنانو سره لار کې خبرې کوي ما ته هم پته ده چې دا خبره نه ده خو ما ته دا ویل غوښتل چې ډېر زر به ستا د خاوند قاتل خپل انجام ته ورسیږي د پانسۍ په کوټه کې پروت دی ډېر زر به یې سټ مات شي که هغه پانسۍ شي نو زما پیسه دغه ظالم خو زما کور ران کو زی خوري ری کړم خدای تا خوري ری نه کی ما چې دا دومره منډې تړې ووالې په لکونو روپۍ مې ولګولې او هغه سړی مې د پاسې تختی ته ورسولو نو رشا لپاره صرف او صرف ستا لپاره لیلا ستا لپاره دا ته څنګه خبرې کې خان زه ټیک ویم لیلا زه ټیک ویم هغه ظالم ته په داسې وخت کې کونډه کړې چې ستا د لاسونو خوله ده ناویتوب د نکریزو رنګ هم نه وتلی هغه ظالم خو ته د ژوند په خوند رنګ ډوپوی نه کړې خو تو اسمه کار مکوا دې زر باغ خپل انجام ته ورسیږي استا اوره کې خوشاله بتا ته بیا ملوش خوشالي دا ته سوي خان زبوي نشم او خوشالي لیلا لکن نشي ما دلی دلی زما د شپې خوبونه ورک شي زما د خوبونه شاهزادګم ته لیلا زه تا سره وعده کول غواړم تا خپل ناوي جوړول غواړم خان ما ته اوس پتو لګی دا تا مون سر د خدای د پار منډې تړلې نه والی د خپل غرض راغشتې وي خو زما مې یو خبره واره چې د ناوې اوربل یو پیره خوریږي او زما اوربل د جمال په کور کې یو ځل خور شوی دی خان زه د مرګ سپینه جوړه اغوستې شم خو د ناوې توپ سره جوړه نشم اغوستې دی خو د مال په هغه ورځ مرګ راولي چې د بل چا په ډوله کې نه
نن خود زمالا رولی ولا خچ بیا داس حرکت نکلی کم مخت خاطر چې ما دومره منډې تړې ووهلې په لکونو روپۍ مې ولګولې او د هغې د خاوند قاتل مې د پانسۍ تختې ته ورسولو خو چې د مینې اظهار مې ورته وکړو نو یې رټلم یار عجیبه خبرې کې آشنا لا خو د لیلا د ناویتوب جوړم نه واخیره نه شوې چې خاوند یې سپین کفن واغوستو دومره زر به یو ښځه دومره غټ غم څنګه هیر کړي آشنا ګوره آشنا د لیلا په ځای چې هر څوک یې که نه هغې به تا له هم دا جواب درکړو ما ته خو هم یو لار وښیه که نه په دې خپل زړه سره څه وکړم ته لږ صبر وکړه او موکې ته ګوره که موقع راغه نو کېدای شي ستا ارمان پوره شي زه څه وکړم یار زه څه وکړم دا موقعه به کله راځي کله به راځي یار دا موقعه زه خو به لیونی شم یار لیونی به شم چې کوم خوا ګورم یار نو د لیلا غوړېدلی کتابي مخ او توری بادامی سترګې راته ځای په ځای ښکاري هغه خو د ځمکې سپوږمۍ ده ښکلا ده وږمه ده په سرو ننګوي خوله داسې ښکاري لکه شبنم چې په ګل پروت وي بس اشنا بس دومره صفتونه یې مه کوه هسې نه چې په رښتیا لیونی شي ګوره سنخانه اشنا په زړه باندې د صبر غټ کاڼی کېده که ستا مینه په رښتیا وي که نه اب هم ستا د غاړې هار جوړېږي گلزار واقعی چې تاسو سره ډېر ظلم شوی دی یار خو ستا لمن پاکه ده ته بې ګناه یار دا چا خبره چې ښه مه کوه نو بد نشته کله کله انسان ته خپل ښه کول هم یوه لویه مسله جوړه شي گلزار آشنا زما او ستا کیس یو دی زه هم د خیالونو په کښتۍ سور یم او د سمندر چپې مې وهي خدای خبر چې خپل منزل ته به ورسم او که نه باشنا زما مثال خو د هغه میږي دی کوم چې د سمندر په منځ کې په وچه پاڼه ناست دي او د چپو انتظار کوي چې کله به یو طوفان راځي او ما به ډوبوي دلته خو هر سړی په خپلو خولو کې ډوب دی کېږي خو به هغه یارانو کومه چې الله ته منظوروي خدای دې هغه وکړي چې د ټولو په کې خیر وي صبر وکړه سکینې صبر وکړه مچا دا دنیا فانی ده څنګه صبر وکړم ځوان جان زوی مې د تورو خاورو لاندې شو په قبر د سیرې ګونې را پرېوتل سرینه رښتیا وایي چې دا چې د سپېره ده سپېره ستړې مشې خورې څوک یې خورې او د چا ته پوس کوې مونږ میلمانه یو وروره دا د جمال خان د کور دی آواو خور راځه وروره ته ودرېږه زه راځم ستړې مشې لورې راځه کېنه بچې ته څوک یې او د کوم ځای نه راغلې مورې زه ډېره د لرې نه راغلم ستاسو زوی او زما خاوند دواړه په ښار کې یو ځای پاتې شوي دي ډېر ښه وخت یې تېر کړی دی ډېر خواږه دوستانو بچې زما د زوی د لاسه خو چېرته مېږې هم نه وزار شوې ډېر خالک وو خو
خو بس دل کو مرخاوندو موری زو وای بچے خبر کوا خبر کوم خو سہ خبر ده بچے ڈاڈا وایا موری موری ستا سوزوی بغلطے کی زمانہ خاون نہ مر شوے دے میرے دی کور اور کشا چتا تا گورم نو پزڑ کے میرے انتقام اور نورم تازہ کیگی رکشا او دین نذر بے مسلہ کورا گورا رورا تا خودے دا پارا سما خاون بی گناہ دے معافی کئی زنا تا منت کو مجھے تم معافی غواڑے دی سپیرے نہ ہوا کما جستا دا خاون دلا سکون دشوی دا مړی خپ مینا ورته وګوره هم د دې د خاوند د لاسه خو ستا خاوند مړ شوی دی معافی کړه معافي غواړي ګوره خورې د خدای دپاره په ما رحم وکړه زما خاوند بې ګناه دی قابل صبر وکړه خورې صبر هر سب الله کې زه څنګه صبر وکړم وروره زه خو ډېره بدنصیبه یم د ژوند ملګری مې د تورو تمبو شاته دی او زه هیڅ نشم کولی الله هر څه کولی شي ګلزارا رواندار د جمال دی کلي ته تللې ده کېدی شي چې څه خبره جوړ شي د افسوس خبره خو دا ده آشنا چې زما د جربو څوک نشته اوس به زما ښځه غریبه در پدر زما د ژوند خیرات بشي ګرځي کما ته پته وای چې هغه د جمال کور ته د دې خبرې لپاره ځي ما به هغې نه شرم اجازت نه وای ورکړی ولې چې زما مرګ قبول دی خو بې عزتي نه چې کله خبره ده داسې مرګ راشي چې ورځ یې معلومه وي نو هلته خو بیا خورې تر کومې پورې به مونږ په دې کندو کپرو او شارو میرو کې ډغرې خورو او خلکو سره به جنګونه کوو
او ته یو خزه زادی دا ډیره بده خبره ده زه چې ځو ته خو عجیبه خبرې کې زما د زړه نه یو الله خبر دی زما د خاور په غاړه کې د پنسۍ رسۍ پرته ده او ته وایې راځه چې ځو زه داسې نشم کولی نشم کولی داسې مالا دی خدای په هغه ورځ مرګ راولي چې په کومه ورځ به ما نه ګلزار جدا کیږي منم چې زه ښځه ذات یم خو زه به تر هغې پورې په کلاره نه کینم چې تر څو ګلزار نه وي آزاد شوی ته ټیک وی خورې زه په غلط یم ما معاف کا خو زه راته ووایا چې مونږ به ځو چرته او شپه به چرته تېرو نه خو دلته هوټل شته او نه زموږ خپل خپلوان مونږ به همدلته پاتې کیږو د الله په ځمکه د الله په حفاظت کې زه به تر هغې د دې کلي نه نظم تر څو چې هغوی ګلزار معاف کړی نه وي خورې ته جذباتي خبرې کې دا د جرګو خبرې دي او دلته زمونږ څوک دي چې زمونږ مدد به وکړي الله پاک د چا چې څوک نه وي د هغې الله وي الله به ستاسو مدد کوي تم زما د لور په شانې زه به دا وګڼم چې زما لور بیا یو ځلې زما کور ته راله خو بابا تاسو به په تکلیف کې شئ بچې بابا هم راته وې او د تکلیف خبرې هم راته کې تکلیف خو ما ته اله وي چې تاسو داسې در په در ګرځئ راځئ ما سره سوچ مه کوئ زما بچو راځئ لیلا زما د ماس بڑا سر دی یار زه د بیلتون څپېړې نورې نشم برداشت کولی زما نه نور صبر نه کېږي یار نور صبر را لګېږي زه به د ګل زمان کور ته ځم او د لیلا رشته به ته غواړم افرین شو پتاشا خو په رښتیا د لیلا مجنون شوې خلک وایي چې دا دومره منډې تړې ده د لیلا لپاره ووالې ځان مه شرموا یا نو زه څه وکړم یار څه وکړم نور حسن خانه یو څومره دې د خپل نه له صبر ورکه بیا به ګل زمان کاکا روغواړو او خبره به ورته وکړو ظالمه ستا د لاس خو ما نه هم کور پاتې دی روزانه ټیلیفونونه کیږي کله ورته یو بانه کوم کله ورته بله بانه کوم ستا د لاسه زه هم په عذاب کې پروت یم که چې ځې نو لاړ شه ما یوازې پرېږده په مخه دې ښه دا چې چېرته پرېږدم تر هغې به زه تا سره یم چې تر کومه پورې ستا مسله نه حل شي رښتیا وایې ولې ته پکې څه شک ګڼې داغه زوی بل کال مړو نه نه داغه مړ زوی خزا کشر زوی ته پنی کا کړه ته پختو دا قانون دی چې کله یو رور مرشي نه داغه کونډه بیا بل رور ته پنی کا کیږي چې دا کور عزت په کور پاتې شي تاسو پیر له لا چرته په ما کور روان نه کی سما خاون ته ډیره مخ کې ورست کیږي او سما خاون دې مرسته ډیره کوي حسنه چې نکاح ور سره وکړي زرینه وزرینه بچے لگے لوٹا کی اوپر آڑا منس کو ماں خموری راوڑم اوه نن خو لو ده پرته ده لیلا و لیلا و جارو مای بار روزا دلاؤسا مو ده لیلا
مور بیبی مور بیبی دې زنا پړه پخپل خمون نکه په منګو کې ګوتو بنشتره د مونږ لپاره پرون خو ما ټول لوخ ډکړو خو نن ځکه نوم ته دې په سر مې دړو چې لوخ دې ډکړو نو ولې پاغې دې غمړ مور پلارو لامبل خوري چې غې ماما ما دې خدای ستا خور نه کې شیشه کې خدای خبر چې کوم سوچونو کې پراته د خاوند مرګ پس خو چانو نه نه تیریږي ته چې په مړګې ډروټای خوري او خوبونه کې او چې وګو په سلاره شنو په ګنټو ګنټو غېبې خدای خبر چې چا سر ناشته مونږ له پوزه پرې نه کی ته خدای دې قهر نو یریګا پر دې سړی را پسې متاړه خدای دې مال پاغه ورځ مرګ راولي چې جمال نه بغیر زما په ځل کې بل سوګ راشي وای خدای پر دې نو ساتي ما کله د پردو سولو نو مغسته دې په ځل کې دې غلا نه مزه دې خپلې نه خبر او خطا اوس به مونږ ته سړی هي چې سوګ دې په ما باندې تور ملګوا خدای به دې زما په شان کی وګوره وای ته ناشته او دا ما ته داسې خبرې کوي سدوي ته بیا وای تورې بالا تورې جبل میراته شه د ګل پشان زوی خو دیرا اوسه ټلو اوس په کلی کې ګرځي او کلی کې مشار مې خدای دې داسې ورځ نه راولي چې زه به تاسو شرموم ما ته داسې خبرې مکوي جړا دې میراته شه په جړا باندې خلک یې نه مکه روح کې توي او درې کا چې سخر دې راشي چې پس مکه لپاره ژوند ده حکما اخر زما ګناه سره مورې زما په دې جوړ زل باندې والی مالګي دړوي زستا په زخمونو باندې مالګي دړو کتا زما زګر غلبل غلبل کو غلبل غلبل دې کو پور پور شپه داسې قرباني چې ستا غوند کې سپېرې پکې پیدا کیږي خدای خو په زیړ تلو باندې کور او باسا پسین باندې لاوشي زوی خو درال د تور خور لاندې کو سکه اوس په اون پس راغښې دا شرمې دلې د دې خبرو پس مزه موري زه دومره ویزه ته نیم چې مور او پلار په قبر کې شرموم څنګه چې پس ځان خور د چا جواب نه پریږي یو کس جبر را سره او دې شرمونو په کلی کې ځانه را بنیا سپیره جوړه کړی دا پستان کې تار نشي چلې او ما سره چوکې نه کار نه روزګار ډوډې پښما بی بی ګلې ستا خاون سمړ دې ته چې په کم ټار ځانګې کنه نه دې ټان را خوځه شا په جڑا کار نه کیږي په دې کور کې وکار کې نو ځان بساتي او کدا سي نشي کولې کنه نو بیا دې یو مشوره درکوم دعا براته کې چا سره او تخت د دې کور لار شا کې دې شي ورځ دې خشي سوا بچے واقعی تا سر ڈیر ظلم شوے دے ستا خاون بی گناہ دے خدا اللہ نا خیر غوڑا اللہ دا حق مر گرے دے بچے تا جمال خزر رضا کا نور ہار سب ٹک شی نور کار پا ما پرے گا زبے پا مشرانو جرگاو کم آغی سر زمین لو شوین بابا آغی خوزد کورا پی نوار آویستیم خیر دے بچے تور تر یوزل بیا ملو شا اگه جنه ده زرن بده نده خود صده خواهن غم خوری او صده کور خلکو پا مخرا بسته ده خو بابا اگه سر بز بیا سنگه ملاوی گما اخلق خو ما کور تن پریگ دی حل تن اطلو ضرورت نشته بچه اگه جنه هر سهر زمون ده کور پا لار و بول زی او امید لرم چه اگه بستا جوله ده خیر ادکه کی ٹیک ده بابا سب اگه سر ضرور می زری پویره نه مړیګم او ته ما ته خور وې زره تمه مروګه شې دي زینا اسنه چې لاسه می سوشي
که زما په وجل استاد تسلی کیږي او استاد انتقام اور پہ مڑ کیږي او زما د خاون جون پہ بچ کیږي نو سلواری میں مڑ کا کو زما په جولای کی زما د خاون د جون خیرات واچوا که زما خاون پانسی شي نو ستا خاون خو نشی را جون دے کی دے کنا زما خاون خو نشی جون دے کی ری خدا زر خو میں یخ شي کنا ستا خاون قاتل دے زما دار مانولو جڑیگم کمی خواخ سر بچ ما سر دولت پشان مینا کولا نن آغا خواخ سر زما دشمنان دی خوری زستا ٹولی خبری منم زکا چیزا پخ پلا خزا ذاتیم زستا پا تکلیف بانی پوئیگم خو زما دی پاغا پروردگار کسمی چی زما خاون بی گناہ دے داغا ندا ہر سپ خطا کی شوی دی خوری زتا دا سوال کوم تخبل مظلوم خاون دا جون خیرات در نگوارم ستا خاون مظلوم نه ظالم دی ظالم ستا خاون بی گناه نه گناهگار دی گناهگار بیا خلق خیرات آغا چال ورگی چی شل وی گود وی مازوری زخم مازورم خوری تغم فالج روانی دا سی اٹیک کرے چی شل ایم کم گود ایم کم بدن یہ بھی سب امکان نہ گئی پما رہے مکا خورے پما رہے مکا اللہ بابا تام رہے مکی اسی زان لے ظلم مچوا رکو شو زمان دا بخینا بس ترکو میں خانے لگی لالشا ردی زینا دمرا لری لالشا چی بات دی پری طرف رانشی اشنا ڈیر غلے جوڑے بیا سو جنہ کے زما خیال دے خپل جون و راز شماری ہاں با مرد زمانگا ایمان دے اشنا ہر روح با یو رز دا مرگ مزاخ لی و خپا پا دے ما چیم دے گناہ ما جمال خو زمان دا رونو پشان خدا خبر چا اللہ پا کم گناہ کرانی والے چا دا سزای راکڑا آغا خزا کم اچھے ما پا دے غریبے کم لکا دا گل پشان ساتلے وہاں خدای خبر چه آغا خزه بلن زمان ده پر ده چه پا در لبری گلزار آشنا ده نصیب نزیاده نشتا که سنگ ده بی گناه ده قصی ده طول جیل ده بی گناه نڈکته ما پشان دیر گناهگارم پکشتا ده پا دیر اصول می دیر خلق و جلی دی خدای خبر که ما با اللہ ماب کیو کنا ده چه خبره که پردی سر کورنم ران کی خپل با پی یو کور آباد نکی خبر ډیره سر یو خپل نصیب صبر پکار دے صبر زه خو په خپل نصیب صبر وکم آشنا خو زما پانسی یوازې زما سزا نه ده زما د بد نصیبې ښځې سزا هم ده کومه به چې هغه زما د مرګ نه پس په دې دنیا کې د ډغرو په شکل کې خوري یا اللہ ستا لاکھ لاکھ شکر دے
ډیر مزه وکړه. ګاګری په کار کومه له چې تاسو په اړه درغلې وې خو تاسو له مې تکلیف کړل. ما تاسو سره یو خبره کول غوښتل. وایه څه خبره ده؟ دې خبره دا ده چې دا ونه کړې تاسو ته ډېره خفه ده چې ما ټول عمر ستاسو د دې کلي ډېر خدمت کړی دی او اوس هم د خپل وسه پورې ما د هر چا سره ډېره منډه وهلې ده او د هر چا ضرورت دی پوره کړی. زه نن تا د خپل ضرورت لکه د سوالي ودرولې یم کاکا. سوالي او ما ته اول زمان کاکا تا ته خپه ده چې حسن خان ډېره موده بار دې را کړې ده تروسه پوری واده نه کړې. ها ستاسو په مطلب باندې پوه نه شوم. داګه خبره کوي مطلب دا یې کاکا جی تا ته خپه ده چې د جمال د مرګم ډېره موده وشو او بیا ځوانه جی نه په کور کې ساتل څه خبره نه ده. وره کاکا تاسو ورځ د خدای نه راولي چې تا ته څوک پیغور وکړي. زما د خبرې مقصد دا دی کاکا جی حسن خان تاسو سره خپل ولی کول غواړي. کاکا جی زه ستاسو ورته شم مرسته ته تیار یم کاغه مالی وی او کجانی او کتا سو مال د لاله رشتہ را چې زما او د حسن خان نه په خبرو کې سره تشې وي نو چې خفر را نه شي. نه نه خان خدای دې هغه وخت نه راوړي چیزا با تاسو نخواه پشم خب ما تلق مولت را کهی چیزا کور که سلاو کم زمان که که انسان ده انسان داروی زبا تاسو بکار رازم او تاسو با زمان بکار رازم. خدا زبا سلاشم کاغا جی دوره که بیسار چی دوره با رازم تلاب تلاب بابا خواهی خواهی تاسوی بابا تاسوی انور ته بل لړ خرافاتې شي خو دا کار نشي کېده. دا کومه پښتو ده؟ زبو ز خپل رو نخا او دا غا امانت ته بل جولې ته سپارم دا نشي کېده. ولې نشي کېده؟ څنګه نشي کېده؟ دا خان ستاسو نوکر دی چې دومره دورت لګای. نه نو چې دا سپیره مرداره دا سه تور سترګې او سره لاسونه له کور نه بار ګرځي نو خان خو به دا خبرې کوي کنه. نن سبا هر سړی د خپل مطلبه پورې یار دی چې شو خدای د پاره منګه کړنی سي دا نه ازبینه روندار چې قدر ته لاړه شي کنه په ګنټو ګنټو رکی کې دیشي خان لاره ساری خان خو سي په منګ نه دی مهربانه. چپ کې نه دا چپ نه پرې کوم ګډ وډ ساری خلکو الزامونه مه لګوه. نه زما ورندار غلطه ده او نه خان غلط سړی دی. خان دومره د ښه سړي زوی نه دی د قرض په بدل کې خو به څه ناڅه غواړي که نه. چپ یم چپ برې ولې نه مدې ګورې. خدای ته وګوره زرینې خدای ته وګوره چې د خپلې خولې دې په واک کې کا که ته د دې ګورې ګورې نو لیلا هم د دې کور عزت دی. د الزام لګولو نه مخکې لږ سوچ کوه چې تا ته چا شرم دی او چې دومره په عزت خفه کېږي که نه نو بیا په خپلې اوبو له ځه او لیلا په کور کې کېنوه. ای های ډېر په مهربانۍ څو پیرې مې درته وویل چې کوی ته پیشو غورځېدلې ده. دا کوی سپاکه سپاکه هغه نه سپاکې او په ما اوبه راوړې اخر چل څه دی چې دومره پې خفه کېږي نو په خپله اسان دي کاپه. خبر خو خان مونږ تاسو پک دې کتلی
زی خود دیر پا درانو زیر تر اغسطه او دیر پا شریفانه اندازی دارشتا بان اغسطه دا شردلا لگ پا سگسی نسو چکا پا کم کول کسی توسری وی نو خالک در رشتی تپوس کئی کت دی خبر نتیار نی نو بیاد مور خبر او منا اے پا خبال وراندان نکاو تا زوال جان جگای نه دا پکور نه سب ساتره نه چری امنا دس بیر بلا و سما بن جوړی کی چې سما خاون لور دیل کی زه د خاون نه لاس وین سم رنگ دی رکشي چې چاله ور کوي وری کوي سما خاون کو کم کړ دې چې دې مل کړ دیا کوي اے زمنګ نو وړی ښا ولې زه خو می خې خې چې کله به میو ل ور کوي کله به می بل ور کوي دا سما د خاون کور دی زما جمال کور دی زبا پدی کور کې جمال په یادونه چون پیرو نظم دا دیکھو رضا نظم پا دیکھو رکی دا جمال خوشبویان خوری دی بس بس جمال اس پر دے او بلو سر کلی نکی گی نوری دمک روخ کی مت ہویا وا خودے تو گو رہے زب پا دیکھو رکی دا نوکری پیسی اجت پیرو او زما دا سر نا جمال عزت سادر مغور زمے مغور زمے مک دا پختو دے لیلا تو پا یو ایسی پانی دیکھو رکی جوان تیرو لیشی چی شیر دا سر نکاو تاری خوزد آنا غوارم زما په بل زوی نیم ستار زوانه سپیره بادی نو لگی نو چه دا سپیره مرداره دا سی توری سترگی او سر لاسونه نکور نبار گرزی نو خر خوب دا خبری خیلی کنه خبر مور خبر جمال تمانا ولی لاڑی ولی مانا خفا شوی جمال زخو تاثر دخونو پش پول کم خوشحالو تا مانا ولی ستر کی پٹکڑی تا خود تور خور سادر واغستو او زدی آوازی پری خستم او سادا کور خلق زما دخ پولان دیز مکر آکا گی تا زمان دمرا لری ولی لاری چی زما آواز زما پر یادم نوری زسو کم زچر تلارشم کمن دایو بل نہ لیم یو نہ دایو بل نہ مزاری کو قربانی کو زرخو میں غواڑی چستا بغی کی میں سارے خیوے تا ماتا کتے او ماتا تا خو افسوس جمالا کو پدی دنیا مگیو زی جون تیر نکو پاغی دنیا کو بیو زی شکنا زمان اور جن نری پکار نہ میرے پکار جن زبزان منکم او تا پسی و درشم تا پسی و درشم صبح شام ملا اسمی ولی دی دو آکڑم صبح شام ملا اسمی ولی دی دو آکڑم سواند خدایا ساد مہرو دو وفا اکڑم سواند خدایا ساد مہرو دو وفا اکڑم صبح شام ملا اسمی ولی دی دو آکڑم صبح شام ملا اسمی ولی دی سوال دخدای استاد مہرو دو وفا کرم
درکړي ستا د پاروم دروغو هم رښتیا کړم ستا د پاروم دروغو هم رښتیا کړم سوال د خدای ستا د مهرو د وفا کړم سوال د خدای ستا د مهرو د وفا کړم یا الله ستا په دې لوی دنیا کې زما د بدنصیبی د پاره هیڅ ځای نشته یا الله زستی ریم زبد بختیم ستا په دې دنیا کې ما سره ډیر ناروا کیږي زما نور دا جون نری پکار ما معاف کا الله ما معاف کا خوشحالی مکم تنگا دا جن پریدا ما چملشم پریدا ٹھیک تا خوری چ زان وجنی نو مرکا خود مرگ نا اول زما یو خبر آ ورا ت زان وجنی کنا خود زان وجل نو مخ کے معاملہ کا ک زما خاون پانس شو نو دا معاشرہ ما مام بہ خود کشی بانی مجبورہ کی او ز خود کشی نشم کولے ولی چ خود کشی آرام دا گناہ دا خود کشی سان وجل ڈیر آسان کار دے خوری خدا بہادری نا بزدلی دا بزدلی کم خلے چی زان وجلی او خود کشی کئی اب ادھا قیامت پورس دا اللہ پا مخ کے تور مخ او ٹیٹس ترگی ولاری اللہ پا نفرت کئی دا جون یو امتحان دے دا با پہر حال کی تیرے زما خدا خیالو چتا یو خزائی زما درد پا محسوس کے او زما دا خاون بچ کے دو کی و زما مرست ہو کی خو ما تنن پتو لگی دا چی ما دا چان دا رحم خیرات غختلو اخو پخپل دا رحم قابل دا سوک چی پخپل زان رحم نشکولے اب پبل سر رحم ہو کی تیو بزدی لخدائی او تا بزدی لنر جن خیرات غختل نزما پکار دیو نزما دا خاون زور شو زان مرکا خو زما یو خبر اورا چې ستا د مرګ نه پس په زما خاون پانس شي او زبم داګه داګه مملا شم په ورځ د قیامت با چې ستا گریوان نیسم او دا به وي چې زما د خاون او زما د مرګ ته میوارم دادا خدای او اوس خدای خبر دی چې په کومه ګناه کې رئیسار کړې ما یوسی ګناه ده ستا د ګناه نم غټه که ته به ګناه ای الله به ضرور بری کوي ډېر ټی کوي دا خلق په سړ کې باندې رحم ستا لپاره ضرور اچي الله خدای انسان په حال باندې رحم کوي او انسان د انسان په حال رحم نه کوي بالکل ګرزاره یار ته خپل رحم فیصله ولی په سپریم کورٹ کې نه کی
کیدیش سپریم کورٹ ستا در رحم فیصلہ بدل کی آشنا ما د خپل رحم اپیل د سپریم کورٹ نا برا کورٹ کے داخل کرے رہے اس رات دا نور عدالتونو ضرورت نشتا او ہاں تا خم دا خپل رحم اپیل پا سپریم کورٹ کے داخل کرے ولی سپریم کورٹ ستا فیصلہ بدل کا ما خو گناہ کرے دا او تو خو بھی گناہی کا نا او یارو دلتا بھی گناہ و گناہگار یو دے زوانی سوزی حسن سوزی مینہ سوزی دا ہجران پا سرو لمحو کی میزان سوزی سبے وقتا خزان راغ لو پا گلشن سانگ سوزی کلے سوزی گلان سوزی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمارونو دا دیس مفہوم دے چھے دا دشمن نا بدل اغسطل بادری نرا دشمن ما کول بادری دا زکا چھے پا دے اللہ راضی کی اللہ تعالیٰ فرمائی رونو انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم مسلمانان خلو کی رونا رونا دی او بیا تاسو د دو فریقو په مینځ کې راضی نامه وکړئ سوله راولئ په دې الله راضی کیږي زما وروڼو دا حدیث مفهوم دی تاسو کې ښه مسلمان او ښه سړی هغه دی چې د هغه د لاسه څوک ازار نه شي ګل زمانه زه د هغه تورسرې دپاره راغلی یم کومه چې ډېره بې وسه ده که تاسو د هغې خاوند معاف کړو نو الله به درنه راضی شي او الله به یې اجر درکړي ګل زمانه آغا تور سر قسمونه خوری چه زما خاون بی گناه ده او کچر گناهگار بی تاسو معاف کئی نو اللہ بدن ده اجر در کی او اللہ بدن رضا شی تاسو تی خاص ہو چو کئی خیر ده دو بی اوزال بیا را شا زمارونو پا جمع یو دواو کئی یا اللہ تا ده دوالو خورونو تا خیر را ولی خدای پاکا پا دی دنیا چه کم ده مسلمانان دی یا اللہ تی مددگار شی ڈیر ہو کر زید امرورا ڈیرے منڈے تڑڈے میں اوارے ڈیر فریادوں میں اوکل جڑا جڑا میں دستر گر دوخ کو پزے بھی نہیں تھی کے پچام زما دے ما جڑتا ہوں نہ قتل سکھو مجبور شم استا قبر لراغ لم رورا زستا داغ دوست تا گلزار خزیم کم جستا دا قتل پہ الزام کے دا جیل بطور تیارو کے پروت تے او دا خپل پان سے او رزش ماری رورا تا تا خپتا دا چی زما خاون بے گناہ دے خو ما سر داغا دا بے گناہی ثبوت نشتا ننیو بی اسری خور دا خپل رور کبر تر آگلی دا ستا کور تر آگلی دا رورا خوینده چی کلم در رور کور تر آغلی دی نو بیا خالی لاس ندی تلی پاسا رورا پاسا دخپل دوست دو بیگونایی ثبوت ورکا گنی دا خلق با زمام دا حال کی سنگ چی ننستا دا خزی دی خانا اشنا خیر خو دے کنا نن رات ډیر پریشان غوند کی خکاری بس امان کا کا خبر به نشم نه دا ها جواب راکو او نه دا نا پتہ نه لګی یار خدای به خیر کی اشنا نه خو کولے نشی کم از کم لگ سوچ تخې پرېدا کنا بدے کو خدا سوچا رو سا خبر ہے نشتا اشنا ما خور تویلو زو ہر تاوان ہر توفان تا تیار ہے گورا اشنا لپا کا لار کا جنے وہ سوز کنڈا شوی دا کم از کم ٹائم خوبا پی لگی کنا ٹائم دے ہولے گی یار خوچی زماشی ولی چی دا غی پہ انتظار کی ما تا کال سدے تمرا لیا ماندن ایم ستا خیال سدے
ما خودر تا ویل چی دمره مگورا اگورا خاطره وست حال سده رورا تا تا خبت دادا چیزا ما خوابت بی گناه ده دخبال دوزا بی گناهی ثبوت ورکا آغا تور سر کسمونه بری چیزا ما خوابت بی گناه ده خودا ما دی پا آغا پروردگار کسمی چیزا ما خوابت بی گناه ده او کچر گناهگار بی تاسوی معاف کنو اللہ بدل دے عجر در کی او اللہ بدل رضا شد پورس دا قیامت با سستا گریوان بسم او دا باوی چه زمان دا خاون او زمان دا مرک زمیوان او دادا سکینی زخو پا یو دو که حیرانی ما
دی چی نی سر سوکو دا خو آدلا نو غاله بگدی گل زمانا ما تا دا لیلا پا مکل جمال دا قاتل مخکاری زلمی وی چیوی نیوس کما نمیوس پیلی رکا خود دا ایکور نیرو کاکا ما تا دا رشتا منظورا دا کاکا جی خو زمایو شرط دی شرط؟ سر شرط؟ بس تاسو په خوخه خان سره وعده وکم خو تاسو به د ګلشن خاون معاف کوي نه هیڅ چرم نه ستا دې خدای نو وعده ونکي دشمن دشمنی معاف کوي به نه دا ککرای به خورې و به شرمې سپیرې بیا دې څه چل جوړ کړی دی چې د دشمن طرفداري کې آغا زما بے گناہ زوی زما زیگر ٹکڑا زما زلو خواہ زما جدا کری دی اور تو اچھے ماں پیٹا دا پختو پا قانون کے دشمن معافی دا نشتا خدا اللہ پا قانون کے دا دشمن معافی شتا ولی تاسو دا مولانا سیب خبر ایمان ہو رہی دی اور پا دی کس تاسو پیدا دا کرز بم خلاشی اور زما سپیرین بم خلاشی سوچ مکا و کاکا جی دا مولانا سیب خبرو منا اللہ و رسول خوشحالہ کا شیطان میں خوشحالہ وا غلی شبت بختی تو سو کسی من دا کورفی سلی کے من با دا خپل کورفی سلی پخ بنا کاؤ تیتے جس جبی سنوال خوکڑے بابا تا خو بے اولاد زمان بوز اپری کئی تانا دا خود دے مرگ راولی چی عزتم پا عزت پادشی زوی می زوی لارو او لکن و روپیہ کرزداری شو او اس پاکی لادا دشمن دا زادہ خبرے کے تاسو سره بل لار نشته کاکا جی خیرم پدې کې دي چې زما خبرو منه گینې تیل راواله ما په وسو زوي چې تاسو د ډیرانی رشم کم ذات یو شیطان او مرداري سکه اوس بوري کار جوړي او کاکا جی څنګه بل لاس مې وښنا سمادتي جنن عمر خدي چاوی چې مین شوم نو خات شوم زه خو ستا په مینه کې برباد شوم وایا کنه څنګه د لار غلطه کړه شکر دی چې زه درته را یاد شوم آله لا وایا کنه درې سره را غوښته خان کو تا ته یاد شي ما تا ته یو خبره کړې وه چې ښځه په جون کې یو پیر مینه کوي او ما د جمال سره مینه کړې ده جمال زما ولنه او اخیری مینا وا زره غنه بغیر چا سر جن نشم کیرا ول تو ٹھیک وی لیلا دې خبره خو زن اورم تا تر نشته کړې ما گرینن سوا خو سوک د جوندو سره مو پال کړې اته خیر لیلا ته دا خبره پیدا مخ کې وایا خان خو زتا ته ځان شل ټوټې کم بیا هم ته مان نه منې کیږي اس کو زما دا کور خلکم ستا مر گرتیا کئی زتا سر وادل تیار ہے خو زما یو شرط دے وای لیلا ما تستا ہر شرط منظور دے خان نہ جمال قاتل بھی گناہ دی داغنا دار سے پختائے کی شوی دی کی دی شی خان چی اغبت شوی وی استادا پیسو زور اغب پسنوی خان تا ویل چې دا هر سم ستا د پاره کړی دي او زه دا غواړم چې هغه د پانسی نه بچ شي خان کو تا هغه بچ نه کو د قیامت په ورځ به الله ستا نه تپوس کوي خان زه تا ته مینت کوم چې هغه بچ کا گن راغ خزبم زما په شانتی خوریری شي ای وازی دا بی اسری دا
ادبر بادی دونا بچ کا خان بس خان زموم دا شرطو چیدہ جمال قاتل زما پا کوروالو بخا نشتا پوری یقین دے چاگا بے گناہ دے تو زما یقین نوی نن بس استا پاوڑان دے دلتا نوی والاڑا چستا یقین دے زو بستا دے یقین سر ترسوم زما دے خبر پخپل معلومات تو کن دا سوے بچے تو زی آو بابا سزم زکا چی تاسم خپل بسکو او مام خپل منڈو والا خوی اس برابرے نخوری زما خود سبر جام ڈک شو زبا لانشم بابا زبا لانشم بچے لگ سبر نورو کا دا سبر میں وخوا گئی کہ دیش خدا پاک دا دے خبر سہل رو باسی بابا دا سبر تیری توری میں دا تسلی زنجیر پا منزش لولو پا جڑا جڑا میں دستر گو تو رو بشو دا خاون پا بانسے کی مثلو رزی پاتے شوی او سن خوارم چی خاون میں دلاوارو سب پشمار کے خخشی زو خویم لوری ایسان رشا زمان منا پریک دا بابا پریک دا چلالا شم ماما ایسان روا پریک دا چا دا خپل خاون سر تکینم اپا زور زور ور تو جانم چلا دا پا پاکی میں ساوسی گلزوان کاکا پہ عجیبہ کشمکش کی پھوتے ہوئے یہ ادا سی خبر ادا چی اخل میں پکی بالکل کار نہ کئی نہ پوئے گم چی رکم زینا را خبر شروع کم او پا کم زی ختم کم ستا دا وعدہ خبر ادا مو خو تیاری ہو خو خبر زمان دا وعدہ ندا دا چا دا جون دا دیو پی گناہ دا جون خان زو خو ستا پا خبر پوئے نشو جوان کا کا مونږ خپل دولت په زور او د دروغو دا گواهی په وجه یو بی ګناه د پاسې تختې ته ورسولو او نن سبا کې پاسې شي او د پاسې دا پړې مونږ ټول دغه په غاړه کې اچولې دي خو ما ته اوس پته لګېدا چې دا غسر انصاف نه دی شوی مونږ ټول د بی ګناه په قتل پسې لګېدلی یو او ډیر لوی ظلم زمونږ کې دوه والے دا سوي خان اوسه پور خو تا دا خبرې نه کولې هم دا خو زمانہ پوي وا ما وی چې رشتہ غره جمال خاتم دی تاسو کمزوري وای او دا کلی خلک مې وای ته کوم احساس مل ګرځي او کړه او دا پیسو په زور مې له پانسې تختې ته ورسولو چې دا حقیقت پته راته لګې دا دا ځان راته ډیر ملامت ښکار شو سمانه په ژوند کې چرته تاسو غلطی نه وشوي خو زه حیران یم چې دا غلطی را څنګه وشوا سه دومره به زمیر نه يم ګل زمان کاکا چې دا خپل مطلب د پاره او بے ګناه پدارو خېجوم تاسو کومه د لیلا رښتنا کوي او کنه دا تاسو خپل خو خل ګل زمان کاکا ګلزار بے ګناه ده هغه معاف کړي دا حقیقت نه ځان خبر کای حقیقت خدا دے خان چې گلزار زما زوی وجلې دي از ما د دوی قاتل نه حقیقت دا نه دی کاکا حقیقت دا دے
خبری ما ټول معلومات کړی دی سګه خودر ته ویم چې دا پردې تور سری هزار باخلی او دا غی خاون معاف کړي زه دا نه وزم خو یو مینت درته کوم چې په لیلا باندې نور ظلم مه کوئ هغه بې ګناه ده پاکه ده حیاداره ده د هغې په زړه کې اوس هم د جمال یادونه پراته دي نہ داغے پسڑے کی سوکھتا نہ براشی اگر زما دا پارا وادت میں مجبور ہوئی نہ آگ بد بخت دا اب نہ سپیرا داغے پر قسمت کی بال لام دا لکھ گل زمان کا ماں جتا سر سمر منڈی تڑی والی دی اور سمر پیسے میں لگولی دی دا ہر سے جتا سو تو معاف کو کیدے شی نہ ماں معاف کری ادرے گا خان ادرے گا رستا زمیر جو اندے دے نمونگم سبھی زمیر نہیں خان کستا پہ نظر کے گلزار بھی گناہ دے نمونگا با چرم دے یو بی گناہ پوینی کو خپل لا سن سرنکو خان مونگ پلار پا نکا تاسو پی جنو تاسو ٹولو مرد کلی خدمت کڑے دے او دا غریبانانو مرستم کڑے دا خان تا چی کما پیسلہ کڑے دا آگا مونگ تا منظورا دا شیدر ٹک وی خان مونگ دم دا ظالمان نیو چی او بی گناہ سڑی کور دی وران کو دیر میرا بانی بچے تا خود ہم اس طرح کے کلو کے تا خود مگ در دیر بی ظلم نہ بچ کو ہاں جی مگ بسار وقتی کا خیری کا چرو تز او گلزار با عدالت کے معاف کو کسنگا بابا تا ٹکوی بچے پتا سے بندے پتا گلزار کور دی ورانے دو نہ بچی او خان ستا کور با ما بچی سما کور او ستا کور خان جی ترہ بابا پا خبر پوئی نشوی زلال شاہ او دخپل واده تیارے دیکھوا لیلا زمون پا کور کس تا مانت دے بچے مقصد لچر آگلے ہوا اگر پورا نشن اخپل کور تا لڑا
سو خپل کو اپ کا مستاډیر زړه زار کړی دی زد خپل بدوستانه ماپی غواړم ما ماپ کا گلشن ما ماپ کا زد خاون منی داسلی ونه کړم چې په ماستر کې پټی وی ما تخپل بد نخکاری دل خوری زد خاون مرگ بزر سوری کریم مان بگیلی نکی خوری دا هر سسنگ وشو دا هر سستا پا دواگانو او ستا پا مندو تلو او پا بادره وشو ستا خاون دیر بخت وردی چستا غون تی خزوال خودی ور کلی دا خوستا سخرگنی او تا سنگ رزا شوی دا هر سسنگ وشو تا زمار پارا دمرا سختی دمرا تکلیفو نبرداش کو نپویگم خوری چیز ستا شکریا سنگ ادا کم تا خو زپا بیا واغستم زما کور د دوران دونه بچکو خوری ستا ډیر ډیر مهربانی ستا ډیر ډیر مهرب هلو سرخانا انا کچر تو رکھے مبارکی را کو مبارکی اللہ زما من لیا لیلی مال راکڑا دس ویشنا او کنا انشاءاللہ ډیر زر واده کیدون کے دے دا خو ډیر دا خوشالی خبر دا گلزار آشنا آزادی دی مبارک شاہ نوی جوان دی مبارک شا و یارو رهایی دی مبارک شا اگواری چی مونگ هیر نکی و دواغانو کم یاد ساتا ستا خروغ اوشوا تا خو ازاد فی و خدای خبر که مونگ بل اخپل دی جوان دا قیدا کل ازادی بود زما د تمې له شوې واده دې بیا مبارک شه تا کور او اس مخ په لور عاشقان په دیدن کله مړی کپایا مخبوري مختما شکری زمان مینه زاره ها ریدی افتادن یوزن ده کورتا لارلی
گلشن خبر ډیره وسره یو چې الله تعالی همیشه د رښتینی او د بی ګناه سړي مرګرتیا کوي چیرې چې الله بی ګناه سزا نه ورکوي بی انصافي وسره نه کوي جمال د مینې په محل ختمیږي ما بشر یم خپل زړه دروازې نه وی کولاو کړی لیلا ختم کو خلق زن پوری ولی خانده مردو سر سوک زن نوجنی پس ان خانه پس از چیزو کرده پس ان خانه پس ان خانه داد دوگه داد دوگه چه دبره خودم حسن خان پاسا کنه یا پاسا کنه کا کله کا وستر کیو کھڑا وا او ما ضرورت ری تلار چا کنه